د یکشنبه په ورځ د دفاع وزیر جیمز ماتیس چې برازیل ته پلارو وویل چې د فضایی پوځي ځواک د ټرمپ د حکومت لومړنۍ ورځو د بحث موضوع ده او پینټاګان هم دغه ځواک پر اداري ستونزو کار کړی دی. زه د فضایی هوایی ځواک د جوړېدو مخالف نه وم. زه د بلې مخالف وم چې د ستونزو له موندلو نه مخکې اقدام وکړو. په بنسټیزه توګه د راتلونکو کارونو سمبالول ډېر اړین دي. پوځي کارګو الوتکې اوږدو واټنونو ته د تیلو، افرادو او وسایلو د انتقال تر ټولو چټکې وسیلې دي، خو د دغې برخې مسؤول امریکا غږ کول چې کیدای شي د هوا له لارې د انتقال یو بله غوره لار هم وي. که زه د هوا له لارې انتقال وکولی شم، په دیرشو دقیقو کې کولی شم نړۍ ته ځان ورسوم، او که زه وکولی شم هلته پاتې شم، زموږ ټول کارکوونکي اداره په دې هکله فکر کوي. زه په دې باور لرم چې راتلونکی قدم مو عملي کولی شو. د فضایی هوایي ځواک رامنځته کېدو نظریه هغومره لرې نه ده کوم چې اوس لیدل کېږي. په واقعیت کې د دې څانګې پانګوال له ډېر پخوا راهیسې په دې فکر دي. د ایور هارت کمپنۍ له پخوا راهیسې په دې کار کوي. SpaceX یو دی. زه پوهیږم چې بهرني پانګوال هم ورته سترګې په لار دي. یو له هغو نه د سره نیوادا کمپنۍ ده. هغه غواړي چې د خوب یا ارمان د لاسته راوړنې په نوم یوه الوتکه جوړه کړي چې وکولی شي د امریکا حکومت ته ستراتیژیکه ګټه ورسوي. دا پرمختګونه بېسارې ډېره بیه لري. کارپوهان وایي د فضایي ځواک ضرورت یا ګټه باید د لګښتونو تر کچې زیاته وي. د بېلګې په توګه په لیبیا کې د بنغازي پیښه وګورئ. که چیرې موږ هلته ځانګړي ځواکونه په 45 دقو کې ورسولی شوی، نو دا پیښه به منځته نه وای راغلې او کیدای شوه پیښه یې بدله کړې وای. هاریسن وایي فضایي هوایي پوځ کیدای شي تر راتلونکو 10 کلونو آماده نه شي، خو ایورټ هارت وایي چې د ادارې چارواکو ورته ویلي چې ډېر ژر به دا آماده شي. هغوی راته وویل چې کیدای شي دا کار په راتلونکو 2 کلونو کې چمتو شي. کاروان روان شوی دی او موږ غواړو چې د دې کاروان په سر کې واوسو. زه غواړم چې د دغه کار په مخ کې واوسم. چارواکي وایي چې د فضایي پوځي ځواک په هکله حکومت ته یو پروپوزل هم لیکلی دی چې په راتلونکو کې د پوځي لیږد رالیږد لپاره وسیله شي. وحیدالله فیضي، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.